أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله ل تا څخه د انفال یعنی د ولجی د مالونو په باب پوښتنه کوي. وایا د انفال یعنی د ولجی مالونه خود الله او د هغه د پیغمبر دي، نو تاسې له الله څخه وویریږئ او خپل منځي اړیکې سمې کړئ او د الله او د هغه د پیغمبر اطاعت وکړئ که تاسو مؤمنان یاست. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. ریښتینی مؤمنان خو هغه دي چې د هغو زړونه د الله د یاد په اورېدلو لړزیږي، او کله چې د هغو په وړاندې د الله آیاتونه لوستل کیږي نو د هغو ایمان زیاتیږي او هغوی په خپل رب باندې اعتماد لري. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. هغه کسان چې لمونځ قایموي او څه چې موږ هغو ته ورکړي دي له هغو څخه زموږ په لار کې لګوي. ذلك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. همداسې خلق حقيقي مؤمنان دي، د هغو لپاره د هغو له رب سره لویې درجې دي، له ګناهونو څخه تېرېدنه او ډېره غوره روزي ده. كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون. د دې ولجې د مالونو په باب هم همغسې صورت رامنځته کیږي لکه څنګه چې په هغه وخت کې رامنځته شوی و چې کله ستا رب ته له حق سره له خپله کوره ویستلی وي او له مؤمنانو څخه د یوې ډلې لپاره دا ډېره بده برېښېدله. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. هغوی د دې حق په باب له تا سره په جګړه وو په داسې حال کې چې هغه په ډاګه څرګنده ښکاره شوی. د هغو حال دا و چې تا به ویل د سترګو لیدلي مرګ لوري ته وروستل کېږي. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. یاد کړئ هغه وخت چې الله له تاسې سره وعده کوله چې له دو ډلو څخه به یوه تاسې ته په لاس درشي. تاسې غوښتل چې کمزورې ډلې دې په لاس درشي، خو د الله اراده دا وه چې په خپلو لارښوونو سره حق حق ثابت وښي او د کافرانو بیخ وباسي تر ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. تو چې حق حق ثابت شي او باطل باطل پاتې شي، که دا د مجرمانو لپاره څومره ناکاره بریښي هم. تستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکة مردفین. او هغه وخت چې کله تاسې خپل پروردگار ته فریاد کوو په جواب کې هغه وفرمایل چې زه ستاسې د مرستې لپاره پرله پسې یو زر پرښتې درلیږم. وما جعله الله الا بشرا ولتطمئن به قلوبكم و
النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. دا خبر الله تاسی ته صرف په دې خاطر در وښودله چې ستاسې لپاره زیری وي او ستاسې زړونه پرې ډاډه شي، که نن مرسته خو چې هر کله کیږي د همود الله له لورې کیږي. په یقیني توګه الله بر لاس او د حکمت څښتن دی. یغشیکم النعاس امنة منه وینزل علیکم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. او هغه وخت چې کله الله له خپل لورې نه د پریشانۍ په بڼه کې پر تاسې باندې د ډاډیېنې او نه ویرېدو کیفیت خوراو، او له آسمانه یې پر تاسې باندې اوبه ورولې تر څو چې تاسې پاک کړي او له تاسې څخه د شیطان وسوسه ایسته کړي او ستاسې همت پیاوړی کړي او د هغه په وسیله ستاسې قدمونه ټینګ کړي. معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. او هغه وخت چې کله ستا عرب پریښتو ته وحی وکړه چې زه له تاسې سره یم، د مؤمنانو قدمونه ثابت کړئ، زه به همدا اوس د کافرانو په زړونو کې ویره واچوم، نو تاسې د هغو پر غاړو باندې ګزار وکړئ او بند بند یې ووایئ. دا ځکه چې دې خلکو له الله او د هغه له پیغمبر سره مقابله کړې ده، او څوک چې له الله او د هغه له رسول سره مقابله وکړي الله په ډېره سختۍ سره هغه نیسي. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. دا دي ستاسي مجازات اوس خون وڅکي، او تاسي ته دې ښکاره وي چې د حق د منکرانو لپاره د دوزخ عذاب دی. يا ايها الذين امنوا اذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الادبار. اي ایمان راوړونکو، کله چې تاسي دې ولخر په بڼه له کافرانو سره مخامخ یاست نو هغو ته شا مه اړوئ. ومن یولهم یومئذ دبره الا متحرفا لقتال او متحیزا الى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. څوک چې په داسې موقع کې شا واړوي مګر دا چې د جنګي تاکتیک په ډول داسې وکړي یا له کوم بل پوځ سره د یو ځای کېدو لپاره، نو هغه به د خدای په غضب اخته شي، د هغه استوګنځای به دوزخ وي او هغه د ورګرځېدو ډېر ناکار ځای دی. الم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. نو حقیقت دا دی چې تاسې هغوی ونه وژل بلکې الله هغوی وژل، او تا ونه ویشتلې بلکې الله ویشتلې، او د مؤمنانو لاس چې په دې کار کې په کار واچول شو نو دا د دې لپاره و چې الله مؤمنان له یوې ډېرې ښې ازموینې څخه په بری سره تیر کړي. په باوري توګه الله اورېدونکی او پوهېدونکی دی.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. دا معاملة خل تاسي سر دا او لكافران سر معاملة دا دا چه الله دا حقود چلونو كم زوري كون كيد. تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. دې کافرانو ته ووایه که تاسې فیصله غوښتله نو دا فیصله مو مخې ته راغله، اوس که منه شئ نو همدا ستاسې لپاره ډېره ښه ده، او که بیا وګرځئ او همغه حماقت تکرار کړئ نو موږ به هم همغه سزا تکرار کړو، او ستاسې ډله که هر څومره زیاته هم وي ستاسې په درد به ونه شي خوړلی. الله د مؤمنانو ملګری دی. أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. أي مؤمنان ده الله أو ده غد پیغمبر اطاعت وکړي أو ده حكم لأوريدون وروستا لهغت څخه غاړه مغړوي. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. د هغو خلکو په شان مه کېږئ چې هغو وویل چې موږ واورېدل په داسې حال کې چې هغوی یې نه اوري. ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. په یقیني توګه د خدای په نزد ساکښانو ډېره بده نه وه هغه کاڼه ګونګیان خلک دي چې له پوهې نه کار نه اخلي. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. که الله دا ګڼلی وای چې په دوی کې یو څه ښهتوب هم شته نو ارومرو به یې دوی ته د اورېدو وس ورکړی و، خو له ښهتوب نه پرته که یې دوی اورولی وای نو په بې اعتنایي سره یې ورڅخه مخاړو. یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وانه اليه تحشرون. اي ایمان راوړونکو د الله او د هغه د پیغمبر بلنې ته لبای کوی چې کله پیغمبر تاسې ته د هغه شي په لوري بلنه درکړي چې تاسې ته ژوند بخونکی دی، او وپوهیږئ چې الله د انسان او د هغه د زړه تر منځه حایل دی، او د همغه لوري ته به تاسې ورغونډ کړی شي. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. او له هغه فتنې څخه ځان وژغورئ چې د هغې ناوړه اغېزه به په ځانګړې توګه یوازې په هغو خلکو پورې محدوده پاتې نه شي چې په تاسې کې چا ګناه کړی وي، او وپوهیږئ چې الله سخت سزا ورکوونکی دی. تستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. هغه وخت در په زړه کړئ چې کله تاسې لږ وئ په ځمکه کې تاسې کمزوري ګڼل کېدئ، تاسې وېرېدلئ چې خلک مو له منځه یونیسي، بیا الله تاسې ته د پناه ځای برابر کړ، په خپله مرسته یې ستاسې مټ قوي کړ،
او خارو زیه در ورسولا خایی چه تاسی شکر ویستون کی وسی يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون أي مؤمنان لبوه يا ودراك سر الله أو دهغل پیغمبر سر خيانات مكوي فخبروا أمانتونو كي تقيم مكوي واعلموا أنما وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم أو پوهیږي چې ستاسو مالونه او ستاسو اولادونه په حقیقت کې د آزمویښت وسایل دي او له الله سره د اجر ورکولو لپاره ډیر څه دي أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم اے مؤمنان کتاسی لو خدای ویری گی نو اللہ بتاسی تا محق یعنی فرقان در پا برخکری چه پا هغو سر دا حق و باطل تر منزا تاو پیرو کری او ستاسی با دیبا در چخه ایست کری او ستاسی قصور با درو بکی اللہ لوی فضل کون کرده وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ هغه وخت هم د یادونې وړ دی چې د حق منکرانو ستا په خلاف دسیسې جوړولې چې تا بندي کړي یا دې ووژني یا دې له وطنه وشړي غوی خپل تدبیرونه په کار اچول او الله خپل تدبیر کاو او الله تر ټولو ډیر ښه تدبیر کوونکی دی وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ کله چې هغوی ته زموږ آیاتونه اورول کېدل نو ویل یې چې هو وام اورېدل که موږ غواړو نو دغه راز خبرې موږ هم جوړولی شو دا خو همغه زړې افسانې دي چې له پخوانیو خلکو څخه راپاتې السماء او هغه خبره هم د یادونه ورده چې هغوی ویلی وو خدایا که دا پر اختیا سره حق دی او ستا له لوري دی نو پر موږ باندې له آسمانه تیږې ووروه یا راباندې کوم دردناک عذاب راوله وما کان الله لیعذبهم وانت فیهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون په هغه وخت کې خو الله په هغوی باندې د عذاب نازلوونکی نه و تر څو پورې چې ته د هغو په منځ کې موجود وي او نه د الله دا عادت دی چې خلک بښنه غوښتونکي وي او هغه ورته سزا ورکړي وما لهم الا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياءه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون خو اوس به ولې هغه ورباندې عذاب نه نازلوي چې هغوی د مسجد حرام لاره بندوي په داسې حال کې چې هغوی د دې مسجد مشروع متولیان نه دي د هغه مشروع متولیان یوازې پرهیزګاران کیدلی شي خو زیاتره خلک په دې خبره نه پوهېږي اکان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیه فذوقوا العذاب
بیت الله ته د دې خلکو المنسوی خوشپیلې غغوی او چکچکی وهی نو دا د اوس له حق څخه د خپل هغه انکار په مجازات کې چې تاسو کوي د دې عذاب خوند وڅکی الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم کوم خلکو چې د حق له منلو نه انکار کړی دی هغوی خپلې شتمنۍ د خدای له لارې نه د منع کولو لپاره لګوي او اوس به یې لا زیات لګوي خو په پای کې به همدا هلې ځلې د هغو لپاره د پښیمانتیا سبب وګرځي بیا به هغوی مغلوب وي بیا به دا کافران د دوزخ لوري ته محاصره شوي ورشي ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيرقمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون ترڅو چې الله ناپاکی له پاکۍ نه بېله کړي او هر ډول ناپاکي سره یو ځای ډېری یعنی یو د بل د پاسه غونډ کړي بیا هغه ټول په دوزخ کې وغورځوي همدا خلک په اصل کې زیانکاران دي فقد مضت سنة الأولين اي پیغمبره دی کافرانو ته ووایه چې که اوس هم را واوړئ نو څه چې مخکې شوي دي له هغو څخه به تیرېدنه وشي خو که دوی هماغه مخکینی چلند بیا تکرار کړي نو له پخوانیو قومونو سره چې څه شوي دي هغه ټولو ته ښکاره دي وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير اي مؤمنانو لدي كافرانو سر ترهدو پوري وجنگيگي چه فتنة پاتن نشي او طول دين دا الله لپارشي بیا که هغوی له فتنې نه لاس واخیسته نو د هغو د عملونو لیدونکی الله دی وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير او که هغوی ونه منله نو وپوهیږئ چې الله ستاسې سرپرست دی او هغه ډېر ښه ساتونکی او مرستندوی دی واعلموا انما غنمتم من شيء فان لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل ان كنتم امنتم بالله وما انزلنا او تاسو ته معلومه وی چې د ولجی څه مال چې تاسو په لاس را وړی دی د هغه پنځمه برخه د الله او د هغه د پیغمبر او د خپلو خپلوانو او د یتیمانو او د مسکینانو او د مسافرانو لپاره ده که تاسو په الله او په هغو شي باندې ایمان را وړی وي چې د فیصلې په ورځ یعنی د دواړو لښکرو د مخامخ کېدو په ورځ موږ پر خپل بنده باندې نازل کړی وو نو دا برخه په خوښۍ سره ادا کړئ الله په هر څه قادر دی
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ. هغه وخت در په زړه کړئ چې تاسې د ناو په دې غاړه کې وي او هغوی په هغه بله غاړه کې دیره شوي وو او کاروان له تاسې نه لاندې د ساحل خواته وو. که چیرته له مخکې نه ستاسې او د هغو په منځ کې د مقابلې تړون شوی وای نو تاسې به ارو مرو په دې وخت کې څنګ کړی وای. هر څه چې وشول هغه د دې لپاره و چې د کومې خبرې فیصله چې الله کړې وه هغه منځته راشي تر څو هلاکېدونکي له ښکاره دلیل سره هلاک شي او څوک چې ژوندی پاتې کېدونکی دی هغه له روښانه دلیل سره ژوندی پاتې شي. په باوري ډول الله اورېدونکی او پوهېدونکی دی. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. أو أي پیغمبره هغه وخت در په زړه کړه چې خدای هغوی تا ته په خوب کې کم درو ښودل. که چیرته د هغوی شمیر تا ته زیات درښودلی وای نو تاسې به ارو مرو خپل همت بایللی و او د جنګ په باب به مو شخړه پیل کړې وه. خو الله تاسې له دې نه وژغورلی په یقیني ډول هغه آن د سینو پر راز پوهیږي. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. او یاد کړی چې کله د نښتې په وخت کې خدای ستاسې په نظر دښمنان لږ راوستل او د هغوی په نظر یې تاسې لږ وروستلئ تر څو کوم کار چې کېدونکی و الله هغه وکړي. په پای کې ټولې چارې د همغه الله لوري ته ورګرځي. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. أي مؤمنون كلا لكم الدلس رستاس مقابل لوي نكلك ولا روسي أو الله دير دير يا دوي هلا دا چه تاس تبا براي در ببرخوي. وأطيعوا الله ورسوله ولا او د الله او د هغه د پیغمبر امر منونکي اوسئ او په خپلو منځو کې شخړه مه کوئ که نه نو په تاسې کې به کمزوري پیدا شي برم یعنی د مقاومت توان به مو لاړ شي. له زغم نه کار واخلئ. په یقیني توګه الله د صابرانو ملګری دی. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. او تاسي ده هغو خلق غندي مكيغي چه لخبلو كورونو تخبو ویار او افتخار سرا او خلقو تا ده خودنی لپار را اواتل او کرن لاره داده چه خلق ده الله للاره تخب منکوی او اوی چه تسکوی ده خدای لمعاخی زینه دی باندی ندی. و اذ زین لهم الشیطان اعمالهم و قال لا غالب لكم اليوم من الناس و این لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم
لګون دې هغه وخت در پز رکړه چې شیطان دې خلکو په نظر کې دې خلکو کړو ډېر خایسته به خولیو او دوی ته ویلی و چې نن پر تاسو باندې څوک نشي برلاس کېدای او دا چې زه به له تاسو سره یم او کله چې دواړه ډلې سره مخامخ شوې نو هغه په پوندو په شا تاو شو او ویې ویل چې زه ستاسو له ملګرتیا نه بېزار یم زه هغه څه وینم چې تاسې نه وینئ زه له خدایه ویرېږم او خدای ډېر سخت سزا ورکوونکی دی إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم کله چې منافقانو او ټولو هغو خلکو چې زړونه یې په ناروغۍ اخته دي ویل چې دا خلک خو د دوی دین سودایي او لیونیان کړي دي په داسې حال کې چې څوک په الله باندې توکل وکړي نو په باوري ډول الله زیات برلاسی او حکمت والا دی ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق کاشکې تا هغه حالت لیدلی شوی چې کله پریښتو د وژل شوو کافرانو ساګانې اخیستلې د هغوی په مخونو او څوټونو باندې ګزارونه کول او ویلې دا دی اوس د سوځېدو سزا وګالئ ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد دا هغه جزا ده چې د هغې وسایل ستاسې خپلو لاسونو د مخه تیار کړي وو که نه نو الله خو پر خپلو بندګانو باندې ظلم کوونکی نه دی كدأب آل فرعون والذین من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب له غسر دا معاملة په همدو شان وشوا لکه څنګه چې له فرعونیانو او له هغونه مخکنیو نورو خلکو سره شوې ده چې هغوی د الله د آیتونو له منلو څخه انکار وکړ او الله د هغوی په ګناهونو باندې هغوی ونیول الله قوي او سخت سزا ورکوونکی ده ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم داد الله د دې عادت سره سم وشول چې هغه هیڅ یو نعمت چې کوم قوم ته یې ورپبخه کړی وي تر هغه پورې نه بدلوي تر څو چې هغه قوم په خپله کړنلاره او کړنچاره نه وي بدله کړي الله د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين لفرعونيانو أو لهغون مخكنيو قومون سرچيت سووشول هغه د همدې قانون سره سم وشول هغوی د خپل رب آیاتونه دروغ وګڼل هله بیا موږ د هغوی د ګناهونو په مجازات کې هغوی هلاک کړل او فرعونیان مو غرق کړل دا ټول ظالمان ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون په یقیني توګه د الله په نزد په ځمکه باندې خوځېدونکي مخلوق کې تر ټولو بدتره هغه خلک دي چې د حق له منلو نه منکر شوي دي بیا په هیڅ ډول د هغه منلو ته حاضر نه دي الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مره وهم لا يتقون په تیره بیا له دوی نه هغه خلک چې له هغو سره تا وعده وکړه بیا هغوی په هر وخت کې هغه ماتوي
او یو بدسره له خدای نه ویری. فلما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. نو که دا خلق تا ته په جګړه کې په لاس درشي نو داسې څه ورسره وکړه چې له هغو وروسته چې نور څوک د دغه راز کړنچارې غوره کوونکي وي هغوی حواس بایلي، هیله ده چې د وعدې ماتوونکو له دې عاقبت څخه هغوی درس واخلي. که چیرته د کوم قوم له خیانت نه ستا ویره وي نو د هغو تړون په ښکاره ډول د هغو په وړاندې وغورځوه، دا یقیني ده چې الله خائنان نه خوښوي. لا یحسبن الذین کفروا سبقوا انهم لا یعجزون. د حق منکران دې په دې غلطه انګیرنه کې نه وي چې هغوی له مسلمانانو څخه لوبه وګټله، دا یقیني ده چې هغوی مسلمانان نشي بې وسې کولای. اعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. او تاسی تر خپل وسه وسه ډیر زیات طاقت او تیار زین کړی او سونه د هغوی د مقابلې لپاره برابر کړی تر څو چې په دې وسیله د الله پر دښمنانو، پر خپلو دښمنانو او پر هغو نورو دښمنانو هیبت راولئ چې تاسی نه پیژنئ خو الله یې پیژني. د الله په لاره کې چې تاسی هر څه ولګوئ د هغو پوره بشپړ مکافات به ستاسی لوري ته راوګرځول شي او لتاسی سر با هیچ کلا ظلم و نشی. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. او ای پیغمبره که دخمن دروغ جور یعنی عشتی خواته میلانو لری نو ته هم ده غیل پار تیار اوسه او پر الله بانده توکل وکړه، یقینی ډول هماغه د هر څه اورېدونکی او په هر څه پوهېدونکی دی. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. او که هغه د غولونې نیت ولري نو ستا لپاره الله کافی دی، هماغه ذات دی چې په خپله مرسته او د مؤمنانو په وسیله یې ستا ملاتړ وکړ. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. او د مؤمنانو زړونه یو له بل سره ولګول، که تا د ځمکې د مخ ټولې خزانې لګولې هم وای نو د دې خلکو په زړونو کې د خپل منځي مینه نه شوای اچولی، خو الله دی چې د دوی زړونه یې سره ولګول. په یقیني توګه هغه ډېر زورور او د حکمت خاوند دی. ای پیغمبره ستا لپاره او ستا مؤمنانو پیروانو لپاره خو یوازې الله کافی دی. یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال ان یکن منکم عشرون صابرون یغلبوا مئتین وان یکن منکم مئة یغلبوا ألفا من
الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. اي پیغمبر مؤمنان جنگ ته وه سوا کله تاسو نه شل تنه صابران وی نو هغوی به په دو سو باندې برلاسی شي او که سل تنه داسي وی نو د حق د منکرانو په زرو تنو باندې به برلاسی شي ځکه چې هغوی داسې خلق دي چې پوهه نه لري. خنو اوس الله ستاسی پیټه سپکر او هغه ته معلومه شو چې اوس په تاسی کې کم لوری ده نو کله تاسی نه سل تنه صابران وي نو هغوی به په دو سوو باندې او که زر تنه داسې وي نو په دوه زرو باندې به د الله په حکم برلاسی شي او الله د هغو خلکو ملګری دی چې صبر کوونکي دي. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لا هیڅ پیغمبر سره دا نه ښایي چې له هغه سره جنګي اسیران وي تر څو پورې چې هغه په ځمکه کې دښمنان په ښه شان وټکوي. تاسې د دنیا ګټه غواړئ په داسې حال کې چې د الله تر نظر لاندې آخرت دی او الله برلاسی او د حکمت خاوند دی. لولا کتاب من الله سبق لمستكم فيما اخذتم عذاب عظيم. که د الله لیکنه مخکې نه وای شوې نو څه چې تاسې اخیستي دي د هغه په مجازات کې به تاسې ته ډېره لویه سزا درکړی شوې وای. کوم مالونه چې تاسې د ولجی په ډول په لاس را وړي دي هغه خوري هغه حلال او پاک دي او له الله نه په ویره کې اوسئ په یقیني توګه الله تیریدونکی او رحم کوونکی دی. یا ایها النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرى ان یعلم الله فی قلوبکم خیرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. ای پیغمبره هغو بندیانو ته چې ستاسې په لاس کې دي ووایه چې که الله ته معلومه وایي چې ستاسې په زړونو کې څه خیر شته نو هغه به تاسې ته له هغه څه نه زیات درکړي چې له تاسې څخه اخیستل شوي دي او ستاسې خطاوې به وبخي. الله بخونکی او رحم کوونکی دی. که هغوی له تا سره د خیانت اراده لري نو له دې نه مخکې هغوی له الله سره هم خیانت کړی دی لکه چې د همغه کار سزا الله هغو ته ورکړه چې هغوی ستا لاسته راغلي. الله په هر څه پوهیږي د حکمت خاوند دی. وإن استنصروكم في الدين
کومو خلکو چې ایمان راوړ او هجرت وکړ او د الله په لار کې په خپل سر او مال وجنګیدل او کومو خلکو چې مهاجرینو ته ځای ورکړ او له هغو سره یې مرسته وکړه هم هغوی په اصل کې یو د بل دوستان یعنی مرستندوی دي پاتې شول هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی خو هجرت یې نه دی کړی نو له هغو سره ستاسې کومه دوستانه اړیکه نشته تر څو پورې چې هغوی هجرت نه وي کړی هو که هغوی د دین په باب له تاسې نه مرسته وغواړي نو د هغوی مرسته کول پر تاسې باندې فرض دي خو د یو داسې قوم پر خلاف نه چې له هغه سره ستاسې تړون وي تاسې چې څه کوی الله هغه ویني کوم کسان چې له حق منکر دي هغوی یو د بل حمایت کوي که تاسې دا ونه کړئ یعنی له یو بل سره خپل پیوستون ونه ساتئ نو په ځمکه کې به فتنه او ستر فساد راولاړ وي خلکو چې ایمان را وړ او د الله په لار کې کور کلی پریښود او جهاد یې وکړ او کوم خلکو چې پناه ورکړه او مرسته یې وکړه هم هغوی ریښتیني مؤمنان دي د هغو لپاره د ګناهونو بخښنه او ډیره ښه روزي ده او کوم کسانو چې وروسته ایمان راوړ او بیا یې هجرت وکړ او له تاسې سره یو ځای په جهاد لاس پورې کړ هغوی هم له تاسې څخه دي خو د الله په کتاب کې د وینې خپلوان د میراث د وړلو له نظره یو د بل زیات حقدار دي په یقیني ډول الله په هر څه باندې پوهیږي